عبدالله عبدالله له ولسمشر غنی سره د جوړجاړي لپاره پر یوې نوې طرحې کار کوي. د ولسمشر غنی او عبدالله عبدالله ترمنځ د جنجال د حل منځګړي کومې پایلې ته نه دي رسېدلي، خو اوس عبدالله عبدالله ته نږدې سرچینې وایي چې په هیواد کې د سیاسي کړکیچ هوارولو لپاره ښاغلی عبدالله په یوې نوې تګلارې کار کوي او د سیاسي هوکړې پر اساس د یو ګډ حکومت جوړښت د دغې طرحې اصلي شرط دی. دغه سرچینې وایي ښاغلی عبدالله په کابینه کې د 50% ونډې او د هغو والیانو د ګمارلو غوښتونکی دی چې په ولسمشریزو ټاکنو کې یې پکې ډېرې رایې اخیستې دي. بلې، سیاسي جوړجاړي ته څومره نږدې یو؟ د کوم ډول سیاسي جوړجاړي احتمال شته په افغانستان کې؟ او له ټولو مهمه، د افغانستان فایده په کوم ډول جوړجاړي کې ده؟ زه رازق یار یم او د دې بحث د لا څېړلو لپاره راسره میلمانه دي د افغانستان د ډیموکراسۍ د مطالعاتو د مرکز مشر امام محمد وریماچ، د ولسي جرګې پخوانی غړی سمیع الله سمیم، او همدارنګه د سکایپ له لارې د ننګرهار پخوانی والی سلیم خان کندوزی راسره وصل دی. ستړي مسئ، بحث ته په خیر راغلی. بحث را با شما آغاز میکنم آقای سمیم. خب پس از هفته ها اختلاف فکر میکنین چقدر ما نزدیک هستیم حداقل به حل اختلاف ها؟ بسم الله الرحمن الرحیم. پیش از همه خوب است که درود بفرستم بر روان پاک شهدای نیروهای دفاعی و امنیتی افغانستان که به خاطر عزت، ناموس، وقار، از تمامیت ارضی، از حاکمیت ملی و از حفظ جان، مال و ناموس مردم دفاع کردند. قهرمانان واقعی افغانستان نیروهای دفاعی و امنیتی افغانستان است و سنگرداران واقعی افغانستان هستند. و بار دیگر در این جریان چند روزی که یک تعداد از نیروهای امنیتی ما در ولایات مختلف به شهادت رسیده، خوب است که تسلیت بگویم به خانواده های معظم شهدا و مردم افغانستان. عرض سلام دارم خدمت بینندگان عزیز شما، همکارای تکنیکی شما و دوست بسیار عزیز ما جناب وریماج صاحب که مدت طولانی میشه با هم رابطه داریم. سلام. ما بیشتر باورم ایست که تا زمانی که هر دو جنا گذشت را اختیار نکنن و در با گذشت نتانن با هم دیگر کنار بیاین، در این موارد من فکر میکنم که مشکل خواهد بود که بتانیم شما این دو بزرگوار کنار هم بشانیم در یک بحره اساس تاریخ افغانستان و موارد حادی که در جامعه خلق شده. یعنی نزدیک نیستیم به حل اختلاف ها؟ ما بیشتر باورم ایست تا زمانی که گفتم گذشت دو جانبه صورت نگیره، مطمئن بوده باشین که رای که دکتر صاحب غنی میره رای ترکستان است. یعنی درست است، یعنی گذشت چگونه؟ قسمی که آقای عبدالله میخواست صدارت ایجاد شد. ببینین، بحث اینجا بحث صدارت خلاف قانون نیست. بحث صدارت نیست. هر توافقی که صورت میگیره در افغانستان در این که برخواسته از انتخابات نیست، توافق سیاسی باید صورت بگیره، چون نتیجه انتخابات نتیجه که فعلا اعلان شده نتیجه تقلب است. حتی اگر قانون هم زیر پا میشه، ما بیشتر باورم ایست که چیزی برای قانون وجود نداره در انتخاباتی که منشیش تقلب بوده باشه، اصلش تقلب بوده باشه. هر موردی که نفس مورد باطل بوده باشه، فرع اتومات باطل است. نتیجه انتخابات، نتیجه اعلان انتخابات، نتیجه نشد کرده از یک تقلب گسترده به نفع یک کاندید مشخص. لذا هر بحثی که صورت میگیره در افغانستان و هر تفاهمی که در این مورد صورت میگیره تفاهم سیاسی است و جز تفاهم سیاسی هیچ راه حل دیگه وجود نداره. وقتی انتخابات نتیجهش مشکل داره، انتخابات مشکل داشته، خب باید خواست بری باشه که نتیجه باید باطل شوه، ما بریم به انتخابات دیگه. ولی اینجا مسئله ایجاد صدارت مطرح میشه، اینجا حضور در کابینه و صلاحیت های هم سطح جمهور مطرح میشه از طرف. ببینین اصل بحث کجاست. حکومت هم شمول افغانستان به رهبری جلالت ماب دکتر صاحب عبدالله عبدالله پیامشان واضح بوده برای ارک، برای جامعه جهانی و برای مردم افغانستان. هرگاه نتیجه انتخابات باطل میشه، با ابطال نتیجه انتخابات دوباره ما به حکومت برمیگردیم که حکومت وحدت ملی بوده.
یعنی بار دیگه جنرال صاحب دوستم به صفت معاون اول است و دکتر صاحب عبدالله به صفت شریک قدرت حکومت وحدت ملی، شریک 50% حکومت وحدت ملی، صلاحیت های اجرایی که ماف سابق برش پس دوباره تفیز میشه. ای اونمو اصل حکومت وحدت ملی است. ارگاه نتیجی انتخابات نتیجیش مطلوب می بود و نتیجیش با اساس آرای پاک و شفاف می بود، خب طبیعتا مردم افغانستان می فهمید که دکتر صاحب عبدالله پیروز میدان معرکه انتخابات بوده در افغانستان. ما به مو خاطر میگم که هر نتیجی که بعد از این به دست می آید توافق سیاسی است و جز توافق سیاسی رای بدیل برش وجود نداره. اگر قرار بوده باشه که یک جناح ادعا بکنه که ما کامیاب هستم، رئیس جمهور افغانستان هستم و هر چیز دیگه به کس دیگه میدم خیرات است، نه این مردم افغانستان میپذیره نه کس قبول میکنه این مسئله را. اما اصل بس و نفس بس همیست که دکتر صاحب غنی باید بپذیره که بازنده انتخابات بوده و با کمیشنرها تحمیل شده نتیجه انتخابات و یا بایایی که بر اساس یک معاملی مالی انجام شده و تا زمانی که نتیجه انتخابات باطل نمیشه هیچ برنامه من فکر کنم که نتیجه نخواهد. قندوز صاحب کدماغه گوری سلام تاستم. اوس ضرور ده چې باید دغه کم سیاسي اختلاف چې په کابل کې روان ده دا حل سي، ولی فکر کوئ دونه د دا مهمه یي چې هره غوښتنه دې ومنل سي، مثلا د ټاکنو پایله دې باطل سي، دلته دې بیرته وحدت ملي حکومت جوړ سي یا د صدارت جوړیږي، بیا د صدارت صلاحیتونه هم حتی د خپله د ولسمشر قدر هم سطح اوسي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې ته وکیل صاحب، صمیم صاحب ته و او ریمار صاحب ته ټولو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. سلامت. اول خو باید وګورو چې اوس د افغانستان په څه وضعیت کې ده او د نړۍ په څه وضعیت کې ده او موږ په څه باندې مصروفه یو. صحیح ده انتخابات وشو که نتیجه درسته ده که غلطه ده، که نتیجه منل کېږي که نه منل کېږي، خو وضعیت ته په کتو باندې د افغانستان د سیاسیونو دا مسؤلیت دی چې د افغانستان خلک دا کوم مشکل سره چې اوس مخ دي او دا کوم بېثباتي سیاسي بېثباتي چې را پیدا شوې ده د دې لپاره یو حل لاره پیدا کړي او نور هغه غټ موضوعات چې نن سبا د کورونا دی په دې ملک کې په ټوله نړۍ کې ټوله نړۍ اوس د کورونا په مقابل کې یو شوي دي، هغه که سیاسي اختلافات دي هغه شاته غورځولي تر څو د خپل ولس وژغوري. موږ ټوله ورځ بحثونه په دې باندې چې چا څوک صدارت واخلي، څوک اجرایه رسیت واخلي، څوک 50% واخلي، څوک 40% واخلي، په دې کې شک نشته چې په نور نړۍ کې هم د سیاسي اختلافونه. تاسو پر خپل گاوند کې وګورئ، لرې مزي تاسو هند کې وګورئ، ام بي جي پي اوس په قدرت کې د کانګرس ورسره د کورونا په مقابل کې چې کله دا مشکل پیدا کیږي نو ټول په یو غږ سره، ځکه ځینې ایالتونه اوس هم د کانګرس د ځینو متحدینو سره دي. تاسو پاکستان وګورئ، پیپلز پارټي او مسلم لیگ دواړه د عمران خان مخالف دي او تر دې پورې چې د پیپلز پارټي د پاکستان چې د اغا عمران خان د سلیکټیو یعنی په انتخاباتو نه دی راغلی، یو چا راوستی دی. ولی نن چې مشکل یو ملک ته جوړ دی ټول په یو غږ دي. زمونږ موضوع نن دا یوازې نه بهی چاره زمونږ بحث په دې باندې کوو چې څوک 50% واخلي او څوک 40% واخلي. دا د قدرت جنګونه باید ختم شي، دا د قدرت جنګونه باید لرې شي، یا هغه څه هغه لوی مشکل چې نن ورځ زموږ ته مخ دی، زموږ ورته نسل ورسره مخ دی، زموږ ورته مشران سره مخ دی، زموږ ورته بېوزله ولس سره مخ دی، هغه باندې باید توجه وشي، هغه ته باید کار وشي. بله دقیق، د تاسو خبره ډېره دقیقه ده، باید تمرکز واخوئ. ولې متاسفانه په کابل کې جګړه په قدرت باندې روانه ده. زه غواړم یو وار بیا تکرار کړم، اوس د دغې جګړې د پای ته رسولو دپاره د قدرت په سر ضرور ده چې ولسمشر د هره طرحه ومني؟ نه، مهمه دا ده چې ګورئ که د قدرت هدف څه دی. د قدرت هدف د ولس خدمت دی. که د چوکۍ هدف شخصي وي خو بېله موضوع ده، خو که د چوکۍ هدف د ولس خدمت وي نو دواړه مشران هم ډاکټر صاحب عبدالله هم رئیس صاحب جمهور باید دا په ضرور نه ده، ضرور نه ده چې موږ ټوله ورځ خارجان راشي او یا زموږ داخلي نور مشران په دې منځ کې کښېني. دا دواړه سره کښېني، دواړه یو نتیجې ته ورسي. که د دواړو هدف د دې ملک د ولس خدمت وي او په یو نتیجې ته سره ورسي چې تر څو هغه مشکلات چې زموږ ولس سره مخ دی دواړه یو بل ته لاس ورکړي، دا مشکل حل کړي. دا ډېره سخته ده سړی وکوم وکړي چې د دو هدف چای ده، حداقل چې سړی وایي دوی غواړي دا ملک جوړ کړي، ولې که کښېني سره یو وار بیا په دې باندې وکړه اوسې چې اجرایه ریاست دې جوړ شي، فکر کوي بیا تاسو ورسره موافق یې تېرې تجربې ته په کتو سره؟ زه فکر کوم خو هغه تجربه خو وشوه. نو تاسې 15 کاله ولیدل،
پینځه کاله غیر دینه چې په چوکۍ باندې جنگ او غیر دینه چې ته والی درې که زه والی مقرروم ته وزیر درې که زه وزیر مقرروم یعنی تاسې دا د تېرو پنځو کالو غیر ته دینه چې هر ورځ اختلافات وو تاسې بل کومه لاسته راوړنه لرې هغه ماته وښایې چې هغه بلکې نتیجه هم اوس دا شوه هغه کومکونه چې افغانستان ته راتلل هغه کومکونه اوس تقریبا په خطر کې شو د دېو د د داخلي مشکل یا د خپل منځ د مشکل له وجې ولس ته یو اقتصادي مشکل سره ورسېدلتړی مخکې کېږي کور ودان ان شاء الله تاسو ته اتمن بیا بیرته راګرځو لنډه دمه لرو بیا هم ستړي مسئ بس ته په خیر راغلی وری ماڅې بوز دلته اصل بحث حداقل دا ده چې باید اختلافات حل سي که څه هم په نړۍ کې د نورو نړۍ مشران په ډیرو غټو غټو مسایلو فکر کوي مخصوصا د کرونا په مهار باندې ولې متاسفانه اوس جګړه په قدرت ده په کابل کې فکر کوي د دې د حل لپاره ضرور ده چې موږ یو بل داسې پریکړه ورته وکړو چې بیا حداقل د تیر پنځه کالو تجربه دې تکرار سي یا د یو بل نوی ناورین رامنځته سي په افغانستان کې بسم الله الرحمن الرحیم لومړی سلام علیکم تاسو ته او جناب سمیم صاحب ته او جناب قندوزی صاحب ته سلام او مننه کوم د هیواد ویاړلې امنیتي ځواکونو ته او په څنګ کې مننه کوم د مونږ د هیواد ټول غښتلي ډاکټر صاحبانو چې د کورونا د مرض د مقابل کې مبارزه کوي او اول خط کې ولاړ دي دوی نه مننه کوو زمونږ موندنې ښیي چې صحیح خبره ده په ډیموکراسۍ کې بحث ډېر وي ولسواکۍ کې ټول د خلکو نظریات د بیان آزادۍ او بحثونه ډېر وي هم په څنګ کې په سیاست کې باید ټول سیاسیون باید حل لاره پیدا کړي نو تر کوم ځای پورې چې زه خبر یم هغه طرحه چې د ثبات همکارۍ ټیم له خوا نه چې هر کس ته ور شوې ده او هغه طرحه د غور او بررسي لاندې ده دواړه ټیمونه ورباندې کار کوي او داسې ښیي چې پرمختګونه ښه دي نو د مونږ سیاسیون اوس دې نتیجې ته رسېدلی دي چې باید دغه خبره دې نه وروسته نور راغونډ کړي بله ورې ماچ صاحب تاسو اتمن د صمیم صاحب خبرې واورېدې تر څو پورې چې وایي د ټاکنو پایله باطله نه سي هېڅ توافق نه سي کېدای په افغانستان کې ولسمشر آماده ده چې باطل کړي پایله نه دا خو سمیم صاحب نظریات ته زه احترام لرم خدا ولی د رسمي نظر هم ده د ښاغلي عبدالله د ټیم تاسو اتمن د ویان نه مخصوصا د ښاغلي مانوي ټویټ به ملوستی ما دا غوی خبرم نه دی اوریدلې خو زما دا موندنې ښیي چې د دواړو خوانو یو ټیم شته دی دوی هغه تخنیکي هغه جزئیاتو باندې دوی کار کوي او ان شاء الله تعالی په دغه راتلونکي ونه کې مونږ تاسو په افغانستان کې د ښه خبرو شاهدان به یو او د مونږ سیاسي دې نتیجې ته رسیدلې دي چې نور دغه موضوعات راغونډ کی او خبرې د تر دې دوی په منځ کې روانې دي نو په څنګ کې هغه موضوعات سیاست کې سیاسيون غوښتنې لري یا نیوکه بلري یا یو بل رقم خبرې بلري خو هر چا د هر سړی خپل نظریات په خپل ځای کې محترم دي نو زه تاسو ته وایم چې حالات په خکې دوده او ناستي روان دي او هغه کوم موضوعات چې اوس د کاغذ په مخ پروت دي او هغه موضوعات باندې اوس یو څوک شته خبرې کوي صحیح وری ماته منه چې تیر حداقل پنځه نیم یا شپږ کاله د افغانانو د پاره وترخه تجربه و په هر حال دا خو بیرته ګرځي چې مونږ په هیواد کې د مونږ سیاست په سیاست کې مونږ څونه پوخ یو نو څنګه چې مونږ تاسو دیموکراسي په افغانستان کې تجربه کوو همغه سي د دیموکراسي بهیرونه یا دغه سیاست د دیموکراسي د اساسات او بنیاد په اساس چې ولاړ د هغه هم تجربه کوو مونږ هیڅ څوک دا نه وایي چې 13-15 نیم کال چې مونږ کوم د ملي وحدت حکومت شو دغه تجربه ترخی وي لکه څنګه چې مخکې سمیم صاحب ویل چې یو یا ولی صاحب دا خبره وکړه یو چا یو بل بل چا بل به ویل خدای نه ورسته یعنی خنه وه د قلا افغانانو ته مونږ پر مختک پکې ونه کړ اوس که دغه تجربه بیا تکرار سي تاسو فکر نه کوم زه فکر نه کوم تکرار هم نه کیږي او تکرار هم بنه شي اما په یو نوې چرچوکړ باندې خبرې روانې دي چې نوې چرچوکړ مثلا څرقم خو خبره دا سیده چې په نوې چرچوکړ کې ټول هغه سیاسي
ګروپونه شامل به یو چرته دوی ته په حکومت کې مسولیت ورته سپارل کیږي په دولت کې او دا غوی په خپل د کړنو د خپل مسولیت جواب ملت ته باور کوي او ولست باور کوي ولی د خغلی عبد الله موقف دا ترڅو په بدنه کې ونه وسی هیڅ توافق نه کوي یعنی حتی داسې ویل شوی چې دغه نوې طرحه د خغلی عبد الله داسې داسې وزیر ته که د خغلی عبد الله د ډلې نه یې خغلی ولسمشر بیا صلاحیت نه لري څه لري دي زه فکر نه کوم چې داسې به وي خو مقصد تر کوم ځایه پورې چې زه فکر کوم د موږ مطالعات ښیي ډاکټر صاحب عبد الله ته ډیر یو باعزته ځای او ډیر درون مسولیت ورته سپارل کیږي نو هغه مسولیت ډیر درون ده او انشاءالله تعالی ډاکټر صاحب خپل ملګرو سره ټول هیوادوالو سره له خیر سره وکولی شي چې هغه ماموریت نه په بریالیتوب سره راووسي صاحب مننه کوم خاصه مې خوب شما شنید صحبت های آقای وری ماچ سهم داده میشه به آقای عبدالله ولی که نتیجه باطل شوه خب امکان نداره چیزی که رئیس جمهور هم گفته ولی دیدگاه ارگمی است که آماده است به آقای عبدالله سهم بده ولی در چوکات قانون اساسی ببینین ما تجربه مدت کوتاهی از دموکراسی در افغانستان داریم شما فکر میکنم مؤخرین کنفرانس مطبوعاتی جناب دکتر سیف عبدالله هم از تقل رسانی شما اونجا حضور داشت با صراحت گفت که مبارزه ما به خاطر منافع شخصی ما یا چند فرد نیست می خواهیم که برای تقلب در ما بعد از این نقطه پایان بگذاریم یعنی دیگه کسی برای با تقلب با حکومت افغانستان یا با کرسی ارادی مردم افغانستان دیگه تکیه نکنه و می طلبه در این شرایط یا بوری اساس بس است دیگه در 20 سال گذشته که هر کس به نام زهیم با تقلب آمد به چوکی تکیه کرد و ارادی مردم زیر پای شده که به این نقطه پایان گذاشته شد ما قبلا گفتم بله جناب آقای وریماچ درست می فرماین که سر یک چارچوب دیگی کار شد روان است جریان داره بله بدون شک جریان داره ولی هر توافقی که صورت می گیره توافق بر اساس نتیجه انتخابات نه بلکه توافق سیاسی است وقتی بس توافق سیاسی میشه به این معنا که نتیجه انتخابات دیگه منتفی است و نتیجه انتخابات برای هیچ یک قابل پذیرش نیست شما وقتی که میرین به طرف یک تفاهم سیاسی خب تفاهم سیاسی اگر قرار به این بوده باشه که نتیجه انتخابات پذیرفته شود در نتیجه پذیرفتن انتخابات نتیجه برنامه سیاسی وجود نداره یا توافق سیاسی دیگه وجود نداره خب وقتی رئیس جمهور غنی یا دکتر سیف اشرف غنی به باره دیگه بگم چون رئیس جمهور اسبق افغانستان است برای ما آدم رئیس جمهور اسبق افغانستان است وقتی میایه میخواد که تفاهم بکنه حکومت 50% را خب به این معنا که نتیجه انتخابات قابل قبول نیست برای مردم افغانستان برای مردم افغانستان بمونین برای جامعه جهانی قابل قبول نیست اگر برای جامعه جهانی قابل قبول است چطور جامعه جهانی وقتی که در صورتی که تفاهم سیاسی بین جناب دکتر سیف عبدالله و دکتر سیف اشرف غنی صورت نمیگیره با کدام منطق جامعه جهانی می $1 میلیارد بند میکنه و بسشان به جای میرسه که در صورتی که اینا با تفاهم نرسن تمام نیروهای خود ما از افغانستان میکشیم ولی هیچ جای نگفته که نتیجه انتخابات باطل است اونا میگن بین حکومت همشمول بسازن حکومت همشمول را با کدام آدرس میگه بسازن به صراحت برای دکتر سیف غنی گفته میشه که حکومت همشمول بین شما و جناب دکتر سیف عبدالله است برای ما حکومت همشمول اینمی آدرس است یعنی به این معنا که شما انتخابات را باخته بودین تقلب کردین و در صورتی که دکتر سیف عبدالله با شما تفاهم نکنه ما حکومت شما را به رسمیت نمیشناسیم و حکومت خود خوانده است شما یک قسم برداشت نه نه ما چیز شما بگیم یکی برداشت است یکی اصل بحث است که اگر آدم تحلیل بکنه به اون نتیجه چی نمی است من سر از اینکه بحث تفاهم صورت گرفتن ما هم فراموش کردم ما معذرت می خواهیم جناب والی صاحب دوست بسیار عزیز و قابل قدر ما بیشتر فراموش کرده بودم که عرض سلام خدمت شما داشته باشم ما تایید میکنم صحبت های جناب والی صاحب که در این بحره اساس تاریخی افغانستان که مردم ما با زندگی و مرگ مواجه هست و ویروس ملحق و خطرناکی در افغانستان به نام کرونا داره جان انسان های تمام قاره کره زمین گرفته اما در افغانستان که کشوری که
هیچ چیزی در وجود نداره، نه شما ملزمی کامل طبی دارین، نه دوای کافی دارین، نه امکانات کافی دارین در این یک کشور، و این هر روزم سیر سهودش شما میبینین از ویروس کرونا. خوب است که سیاسیون افغانستان دوره هم جمع شوند و مبارزه بکنن علیه ویروس کرونا. مردم اما... قصه مقایسه همین برداشت میکنه که متوجه نیست حداقل سیاسیون افغانستان. ما... مخصوصا آقای عبدالله، من یک چیز خدمت شما میخوام بگم. ما با کرونا رو برداشت میکنیم. آقای عبدالله از شروع کرونا تا بال یک کار کرده، یک اعلان ثبت کرده که مو سانیتایزر رو میگیره دستاش. من چیز میخوام خدمت شما عرض بکنم. دکتر سیب عبدالله چند والی را در جریان همی جنجال های ویروس کرونا، از روزی که ویروس کرونا در افغانستان شیوع کرده، چند وزیر مقرر کرده، چند والی مقرر کرده، چند موین مقرر کرده، به کجا دست انداختنده، به کجا. ببینین دکتر سیب عبدالله بیشتر از هر انسان دیگه دلش به افغانستان میتپه. 40 سال به این وطن از دوری جهاد شروع بکنین، دوری مقاومتش در افغانستان زحمت کشیده، رنج دیده، مهاجرت را دیده، بدبختی را دیده و نسبت به هر انسان دیگه به افغانستان دلسوز است. اما بحث در عزیز که شما طرف مقابلتشان رو میبینین، هر روز وزیر مقرر میکنه، هر روز والی مقرر میکنه، هر روز موین مقرر میکنه. خدا برنده انتخابات میدانه. یک چیز شما میگم، شما خودتان به زبان خود میگین خدا برنده انتخابات میدانه. خب مردم اعلانشان کرده. مردم افغانستان اون رو نمیپذیره به صفت برنده انتخابات. مردم جای جمع نشدن، نگفتن که ما نمیپذیریم شما. یک چیز شما بگم، قسم برتان میخورم که اگر دکتر سیب عبدالله مانی اینمی بیرون شدن مردم نشود، مانی سقوط دادن ولایت نشود در افغانستان، شما در 48 ساعت بعد میبینین وضعیت که در افغانستان به چی حالت دوباره میشه. این دکتر سیب عبدالله است که هر لحظه زاری میکنه برای مردم، مانی مردم میشه. با ادامه برنامه خوش آمدین. خیلی فشرده آقای سمیم، صحبت هایتون تکمیل کنین. ما یک چیزه میخواییم در صورتی که دکتر سیب عبدالله شخصا مانی از این وضعیت نشود در افغانستان، وضعیت بحرانی در افغانستان نشود، شما میبینید که در مقدمه چند ولایت سقوط میکنه و وضعیت به کجا میره؟ کی سقوط میده؟ مردم، خود مردم. هیچ ضرورت به حکومت نیست. ببینید دکتر سیب عبدالله هر باری که بپا شده از نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان تشکری کرده و خواستار بی‌طرفی نیروهای دفاعی امنیتی شده باشد در افغانستان، در حالی که شما میبینید دکتر سیب غنی هر بار زورش بالای نیروی امنیتی است. او حداقل مو تحلیل نداره که در صف اردو پلیس بچهای کی است؟ کدام بچه سربازی که در صف اردو پلیس است به دستور دکتر غنی میه برادر خود میکشه؟ یک چیز به شما میخوام بگم، یک انسان با تمام با مفکوره احساساتیش آمده در حرکه قدرت تکیه زده و فکر میکنه که تمام مالکیت شخصیش است، مال میراثیش است و هر کاری که دلش خواسته میکنه، در حالی که او معتقد به این نیست که او ارگ چندین سر در داخل مو ارگ زیر خاک کرده و کسی نتونست از او ارگ زنده بیرون شوه. اگه فراموش نکرده باشین از کلانای از این ملک شروع کنین، داوود خان در روزین چه کار شد، امین چه کار شد، ترکی چه کار شد، دکتر نجیب چه کار شد، نتیجهش بامی خودکامگیاش و کسای دیگه هم که در اگه آقای غنی هم ادامه بتن تکرار میشه. من شما میخوام بگم که سرنوشت دکتر غنی اگر با همین وضعیت پیش بره، سرنوشت سرنوشت دکتر نجیب دکتر بله ولی سب تاسو خبری واورید د سمیم چه بوس که په دغه رقم وای ولسمشر حداقل مختلار سید کاغلی نجیب او د نور و تیر و جمهور رئیسان یا پادشاهان سرنوشت به پیوند تکراری کی مننه سمیم زه بزمنګ انډیوال دے دوست سلامونه او دوړاندې کوم مخکې مو د سلام کړه مننه هر چا خپل نظر دی خو زه سمیم سره مې غوښتنه دا ده چې نور دا د سقوط خبرې پریدو، ولایتونو سقوط کول خبرې پریدو، په ارګ کې د خلکو وژنو خبرې پریدو، د خلکو د راپاڅېدلو خبرې پریدو، نور خلک تیکه تیکه دی وروره او دا سیاسیون د ولس دی چې د سیاسیون ته رای ورکړی ده. نن ولس په بد حالت کې دی، باید موږ کوشش دا وکړو چې د سیاسیونو په منځ کې د روغې جوړې د دوی په منځ کې د یو تفاهم په موضوع باندې وغږیږو او وکولی شو چې د دې بد وضعیت نه خلاص شو. راځو دې ته د سیاسي توافق که زه نه پوهېږم، که موږ اساسي قانون ګورو، که موږ نور قوانین ګورو، یعنی څه قسم چې انتخابات موږ ونه منو نو بیا چا ته رئیس جمهور وی وایي؟ نو دا خو بیا داسې بیا تاسو ولې داسې ویوئ چې د توافق حکومت یا یو داسې حکومت راشي چې په هغه کې ته رئیس جمهور وایي؟ رئیس جمهور خو لري، جمهور دی چې ملاتو ته رایې ورکړي او د رایې په اساس راځي. نو دا خو لویه جرګه هم نه ده راغوښتې چې یو څوک هم د یو وخت لپاره
موقته تر جمهور ټاکلې انتخابات وشو نتیجه اعلان شو دا چپټر باید نور وتړل شي یا غانه حل لار دا چې یو مشترک د یو داسې حکومت جوړ شي چې ټول ته به برخه ورکول شي یعنی تاسو وایئ چې ولسمشر د ټاکنو د پایلې پاساس غټن کړه شایسته کسان راوستل شي نور دا د کورنۍ نور دا د سمت نور دا د ژبې نور دا تقسیمات نه د ټولن نه باید ټول شي تر موږ دې ټول ورځ هم دې بدبختی سره مخ کړیو بله استاسو د اقل وایي چې ولسمشر غټون کړه د ټاکنو د پایلې پاساس ګوره منګه کمیسون لرو خپل ډاکټر صاحب عبد الله ته ټول نجازه احترام لرم او یو مهربان شخص دی خو منګه کمیسون د انتخابات لرو هغه امغه کمیسون چې دا انتخابات مخکې وړي دی امغه کمیسون یو حقوقي صلاحیت په لري هغه اعلان وکړو نو دا خو کته اوس پرس کا کدی کمیسون اعلان کړای وي چې دا ډاکټر صاحب عبد الله برنده دی نو دا کمیسون به بیا موږ وړي د انتخابات دغه دی دا کمیسون باید لغوه شي انتخابات باید لغوه شي په ټیلی به وره هیڅ وخت هیڅ باندې ویل چې دا حالت سره شي وس دا خو کومنګ هر وخت وایو د کمیسون خبره ونه منو د مستقل ادارو ونه منو قوانين ونه منو او وایو چې انتخابات لغوه راځي چې بیا سره کینو نو تاسو دیموکراسي خبره کوي دیموکراسي کې به د سینه ده دیموکراسي کې صحیح ده په چوک برنده ده یو چوک نه مني داغه په مقابل کې یو شی یو یو بل ټرم دی چې وته دغه وکنه سیور ډیس اوبیډینس وته وي یا سیور نافرمانی چې وته وي سیدا انتخابات نتیجه نه من حکومت نه منم هدف دا نه چې بل حکومت اعلان وو هدف دا نه چې بل ځان ته بل رئیس جمهور وایم بلکې د حکومت فرمان نه منو اولس بس چې کوم د حکومت مقابل کې مدني خپل حقوق اعتراض وکړي بل حکومت اعلان ته سلامات سو ان شاء الله حکومت ورته دا د بدبختی نتیجه مننه کوم ان شاء الله تمن تاسو سره ګرځورې ما ته مخ کې تاسو د قندوزی صاحب خبري واوریدې په نور نړۍ کې وای کب مخالف ده کب موافق ده اوسټرالیا او لاسوید مثلا د پاکستان مثال ورکا غیوات د اقل د افغانستان حکومت د خپل دښمن ګڼي اوس وای سره یو سوي او د کورونا په وړاندې مبارزه کوي د دې نه سړی داس پیا مخلي څه غوته ملي ګټې مهمه دي ولی د اقل د افغانستان سیاسي دغه ټکو ته متوجه نه دي یو موضوع باید لږ شانتی وضاحت ورکوم ګوره چې موږ الحمدلله اساسي قانون لرو په اساسي قانون کې د ټاکنو او د ټاکنو خپل کمیسیونونه صلاحیت واضح دي او دغه کمیسیونونه د ټاکنو د قانون په اساس خپل چارې سمبالوي او ماموریت سرته رسوي او دغه کم کمیسون هم چې ایجاد شو په دې کې ټول کاندید صاحبانو موافقت او هوکړه سره ایجاد شوې ده او جوړ شو نو کمیسون هم په خپل هغه صلاحیتونو سره هغه خپل مسؤلیت ادا کړ ماموریت سرته ورسه دې کې شک نشته چې کمیسون کې ځینې ستونزې تخنیکی وي ځینې ظرفیتي موضوعات هم وامه په څنګ کې یو څه خلاص تروړنم دا و چې د خلکو تقریبا هغه رای ورکونکو نوملړ درلود هاو بایومټریک لالاري ټاکنې تر سره شوې او مونږ یو تقریبا یو پرمختللی شی لرو نو کمیسون ولسمشر اعلان وکړ او ولسمشر په خپل هغه سره د تحلیف مراسم تیر شو هغه کې ګڼ هیوادوالو به نړیوالو هغه کړی وو اوس د ټاکنو موضوع ختم ده اوس به راځو چې دلته اوس د ملي منافیو څه غواړي ملي منافع دا غواړي چې مونږ تاسو هیواد په د جنگ په حالت کې یو په دغه سی حالاتو کې دلته یو ګروپ یو شخص یوازې حکومت نشي کولای نو هر چا چې څوک چې انتخابات ګټي په دې معنا نه دا قدرت په جیب کې وایي نو په دې معنا دا چې تا ګټلای دا اوس داس یو میکانیزم داس یو طرحه سره باید حکومت جوړ کړي چې په هغه کې هم شمول وي هم ټول ځان پکې وویني او هم ټول سره باید په ګډه کار وکړي نو بدان په دې حساس ده چې هم د نړیوالم ټینګار دا هم د موږ هیوادوالم هم د بل د دې شرایطو تقاضا هم همداسي ده دلته د موږ داسې یو پیاوړی سیاسي ګوندونه نه لرو دلته یو خوانه د تروریزم سره جګړه ده بل خوانه دلته لاسوهنه دي بل خوانه دغه مشران چې وس تاسو دوی په اړه غږیږي دوی د نظام شریکان دي دوی دغه نظام شریکان دي په تر لږ نن نسکالو کې دوی سره ګډ کار کړی ده نام دغه نظام جوړ کړی ده په دغه د اساسي قانون په جوړولو کې دوی دخیل وو په دې ټولو مراحلو کې دوی کار کړی ده اوس د انتخاباتو موضوع به ختمې اوس دلته چې ولسمشر څنګه حکومت جوړوي نو هم موضوع هم دا ده مونږ دلته د ولسمشر هغه دریځ حمایه کوو چې وایي باید ټول پکې وي یعنی هغه څوک چې مخالفین دي یا بل څوک چې دي هغه غواړي چې په حکومت کې شریک وي هر چاته یو مسؤلیت دند اوس پر شو په ګډه سره کار دا ډیر ښه کار ده دا خبره ده ول تاسو د سمیم صاحب خبرې واورئ دلته وایي اوس
حداقل مبارزه ښاغلی عبدالله د دې دپاره کوي چې تقلب نور په څوکۍ کې ننی. نه اوس ګورې خبره داسې اصل هدف څه ده د ښاغلی عبدالله قدرت ورکړل چې که نه موضوع ګورئ د انتخاباتو موضوع ختم ده، د دور دغه جنجالونه هم ختم دي. دې نه وروسته خبر داسې ده چې موږ څه رقم حکومت جوړو. فیلحال دغه نظام د دغه نظام شریکان په دوه لوی ستونزو سره مخ دي، رقیبان لري. یو دا د کرونا سره مبارزه ده، بل د طالبانو سره صلح ده. تاسو ګورئ چې طالبان اوس هم دغه نظام په رسمیت هم نه پیژني او په څنګ کې ځان ته یو بل طرحه جوړ کړی ده چې دغه امارت اسلامي ده او چې مثال په توګه هغه داسې کارونه کیږي دلته ډیر خلک بنوي، دغه دا د نظام شریکان هم بنوي. نو اوس د شرایط او د وخت تقاضا دا ده چې حکومت جوړ شي، په ګډه جوړ شي، په مشترکه جوړ شي. هماغسې چې په اتلس کالو کې د ملي منافعو په خاطر وقتاً په وقتاً سره راغونډ شوی دي، دوی سره ګډ کار کړی دی. اوس هم ملي منافع همدغه تقاضا کوي چې دوی مشران سره کینی، ګډه حکومت جوړ کړي، هغه کې ټول اقوام باید پکې وي، د صلح موضوع مخته یوسي او په څنګ کې کرونا سره مبارزه وکړي. بل خپله فکر موضوع ده که دلته د قدرت خبره نه وي، دلته د زور د دې مسایلو خبره نه وي، هیڅوک د قوم ټیکهدار نه دي. اوس دا په دې معنا نه ده چې ښاغلی عبدالله په واک کې نه و یو قوم نافع ده، یا مثلا ښاغلی محقق نه و یو بل قوم دلته نافع ده. قومو کې نور کدرونه ستا، هغوی باید راوړل سي. که تنا ستونزه په دې کې ده چې ټول ګډونه اوسي، د ټول اقوامو نه خلک پکې اوسي. نو دا د اوس د ولسمشر صلاحیت ده او ولسمشر خپله باید تصمیم ونیسي. یعنی مجبوره نه ده ولسمشر؟ نه، داسې کوم ځانګړی مجبوریت نه لري، اما د مملکت د شرایطو تقاضا به څه کوي. خپله ولسمشر هم په دې پوهېږي، هر هم په دې پوهېږي، یوازې دا زموږ دپاره سخته ده حکومت چلول، ځکه بل خوانه دا ټول د نظام مخالفین لري، د نظام دښمن لري. شخص پورې زه نه غږېږم، نو بنان په دې حساس دا د نظام شریکان باید دوی سره ګډه کینی، حکومت جوړ کړي او بیرته د هیواد دپاره د ولس دپاره خدمت ته باید ودانګي. کور ودان لنډه دمه لرو، زر بیرته راګرځو. باید همې برنامه خوش آمدین آقای صمیم. خوب شما حداقل در صحبت هایتان اشاره را داشتین که مردم آماده ازی است طرفدارای آقای عبدالله چند دولت را سقوط بده. از او طرف شما را سیاسیون حتما میبینین در این روزها مسئله تجزیه افغانستان را زمزمه میکنن. ببینین، امیدوار هستم که بس به او جای نرسه که افغانستان به طرف تجزیه بره، ولی عملکردهای دکتر صبغنی باعث میشه که اختلافات بین اقوام افغانستان، فاصله بین حکومت و مردم را کلانتر بسازه و جو را طوری آماده بسازه که باز پیام مردم واضح می بوده باشه، پیام بین اقوام افغانستان واضح بوده باشه که اگر هموطن خوب شده نتانستین، همسایه خوب شده میتانه. ما بیشتر باور ما چیزی را که شنیدم خانم شکریه بارگزه فکر کنم دیشب بحث داشتن که پیامشی بوده که بوی تجزیه میاد افغانستان، امیدوار هستم به او سرحد نرسه. ای بس و چیزی را که جناب مودگی برازی است که حداقل به جای هموطن خوب هم سوی خوب شوه. ما یک چیز به شما میخوام بگم، اگر جناب دکتر سیب عبدالله در این وسط نمی بود، مطمئنن گپ به اونجا میرست. کی میرسان دیگه؟ خب هست کسایی که طرفدار عزیزتن که افغانستان در می مقدی اساس تاریخ افغانستان به طرف تجزیه بره و افغانستان دو پارچه شوه و دو کشور جداگانه ساخته شد. ای از حامی ها و طرفدارای عبدالله است. ما نمیخوایم که جزئیات بتون، اما ما قدر میخوایم بگم که اگر دکتر سیب عبدالله به این وسط نمی بود و تحقل سیاسی، حوصله‌مندی و باورمندی جناب دکتر سیب عبدالله به یک افغانستان واحد نمی بود، شما شاید چنین یک حالت بله آقای صمیم اجازه بدین. خب همین موضوع را کمی جدیتر بگیریم. شما حتما شنیدین در صفحات اجتماعی مخصوصا خواندین که خب آقای عبدالله زیاد طرفدار جنجال نیست، چند تا آدم در کنارش جمع شده اینا جنجال میخوان، مثل صلاح الدین ربانی، آقای معنوی و یک شما اینا میخوان تجزیه کنن افغانستان. گپی که اطرافیای جناب دکتر سیب عبدالله جنجالیستن و قطعا این یک مورد وجود نداره. به طور کل ثبات و همگرایی و حکومت هم شمول فعلی یک مشت واحد هستن، بدون ای که با احساسات برخورد بکنن، با تعقل سیاسی بیشتر و با منطق بیشتر فکر میکنن موارد را. دمی جمع تن آقای عبدالله است که نگاه داشته اگر افغانستان تجزیه میشه. جناب دکتر سیب عبدالله بیشتر از حوصله‌مندی و از باورهای
که خدای نخواسته افغانستان به یک باطلاق دیگه فرونه روه. جناب دکتر سیب عبدالله از منطق و تعقل سیاسی که داشتن از او استفاده میکنن و نمیگذارن که افغانستان خدای نخواسته حالت طور بره که جنگ بین اقوام افغانستان آغاز شوه و افغانستان یک بار دیگه به طرف جنجال های داخلی بره. اما چیزی که آقای وریماج میگه که بحث انتخابات منتفی شده است، باور جناب آقای وریماج هست، احترام دارم به اونا. کودتای انتخاباتی را ختم انتخابات نگوین، کودتای انتخاباتی بگوین و گروه بیریشه آمده کودتای انتخاباتی کرده در افغانستان و میخواه که مفکوره و باور شخصی خود بر مردم افغانستان تحمیل بکنه که من فکر میکنم که دیگه در افغانستان نه جایگاه داره نه چلش داره نه قابل قبول گروه بیریشه مردم افغانستان. خب مردم افغانستان واضح تر میفهمن که گروه بیریشی کی است که در درون ارگ اقتدار را به دست دارن و میخوان که بالای مردم افغانستان بدون از اینکه منطق سیاسی داشته باشن، باورهای مردمی داشته باشن، میان بالای مردم افغانستان حکومت میکنن. ولی اون طرف فوق عبدالله می تو رای نگرفته که شما بیان بگین ریشه اصلی اون است. شما میخوان بگم در کل مردم افغانستان بدون شک شاید برای مجموع سیاسیون افغانستان و به پروسی دموکراسی نگفته باشه. ایره با شما مقیده هستم. اما این به این معنا نیست که یک نفر باز ادعا بکنه که من رای بیشتر دارم در حالی که رای واقعیش به سلک رای نمیرسه. ایره مجموع مردم افغانستان میفهمه، جامعه جهانی میفهمه، کمیشنرهای کمیسیون انتخاباتی میفهمه. بحث ای که ما بتانیم به تفاهم برسیم سر روی حالت من بحث میکنیم سمیم سر نه من میخوام که بس فشرده دیگه دارم. در این مقطع همونطور که جناب والی صاحب گفتن اگر ما کشمکش های سیاسی را کنار بگذاریم و بریم به طرف یک مبارزه جدی با ویروس کرونا که بسیار خطرناک است برای مردم افغانستان، طبیعتا به نفع مردم افغانستان است. ما یک چیز را میخواهیم که خدمت شما ارائه بکنم و خدمت دوستای عزیزی مسئله را یادآوری بکنم که در صورتی که این ویروس و قرنطینه شدن مردم دوامدار میشه در افغانستان، در او حالت باز یک اطمینان براتان میدم که باز مردم خود مردم بدون از اینکه کسی باز اونا را جهت بده نه ارگ میمونه نه سپیدار میمونه. وقتی یک نفر بره در خانهش که 7 نفر فامیلش بوده باشه 6 نفر از گشنگی بمره، میگه خوب است که من تنها بمرم و 6 نفر ما زنده بمونه. باز داخل خود چه داخل ارگ و سپیدار و باز اونجا با اینا محاسبه خواهد کرد. بیشتر باور نمی است که بله با او وضعیت تا صبح استودیو که اتمندمون بحث و اورید از دست اندیکنی حداقل ستات که دغه اختلاف دوام پیدا کی گوکی خدای مکر افغانستان دی تجزیه سی فکر کوی دوغونه جدید او دس یو قوت ستات دس یو عمل دی وکی نه ان شاء الله چې دا د افغانستان تجزیه موضوع مخکم بار بار یو تعداد الکول او وجره جګ شو او خلکو ورسغه ډېر سخت جواب ورکړی دی. افغانستان هغه ملک نه د نور نړۍ په شان چې یو قوم په یوځی کې پروت دی او بس بل کال ته بل څوک نشته بل قوم بل ځی کې پروت دی. پکتیا کې دی زمونږ تاجکرونه دي او په دغه کې په مزار کې او په کندوز او تخار کې دی پښتانه ډېر پراته دي. دا افغانستان اوس یو خور او ورور شوی دی. دا بحثونه باید پرېږدو. دا هغه هغه خبره چې هغه نفاق شقاق هغه خبره چې هغه زمونږ منځ کې فاصلې ایجادې زه غوښتنه کوم چې دغه الفاظونه باید موږ ځان وساتو. افغانستان د تجزیې مسلې هسې هوایي خیال او څه ورته وایي مهال او قصې مسي هغه چې مخکې یادېدلې هغسې دي. راځو دې ته چې ډاکټر صاحب اشرف غنی اوس صحیح امکاناتو مخکې متوري ما صاحب اشاره وکړه په کمیسیون په مشکلاتو موضوعات به مو اوس رئیس جمهور دی اوس د افغانستان د خلکو دپاره ټول نه مهمه و موضوع چې د هغه د سولې ده ځکه هر ورځ موږ په سلهاو کسان قرباني ورکوو او ډاکټر صاحب عبدالله ته ډېر یوه ښه پروسه چې هغه د سولې د پروسې مشري د ورکړل شوې ده. که ډاکټر صاحب عبدالله د سولې د پروسې مشري مخکې واخلي او دا موضوع حل شي او افغانستان کې سوله راشي په آینده کې به ډاکټر صاحب عبدالله یو قهرمان وي. ډاکټر صاحب عبدالله چې کوم ځای ته ځي خلک به په خپل سر ګرځي په اوبو به جګي ځکه خلک چې تږي دي هغه سولې دپاره تږي دي او د ټول نه مهم موضوع چې ده اوس زموږ دپاره د سولې ده د دې نه بله ښه موضوع شته نه که خبره د ولس وي د ملت وي د خاورې د خلکو وي او په دې ملک د بدبختیو کمول وي او که خبره نورې څه وي او د ډېرې هو شخصي غوښتنې نو بیا بدبختانه د حد به وایي تاسو نن لاړ شئ زه خو عادي چې ژوند کوم زه چې کله ډوډۍ راوړم نانوایي ته ځم که مخکې 5 کسه ناستو اوس شل کسه د یو نانوایي څلور طرفه ناستې وي نو ډوډۍ دپاره اوس خبره دا ده ځه که موږ ووایو چې دا حکومت نه
رئیس جمهور نه ډاکټر صاحب راغی آیا د ملک اقتصاد څه کیږي آیا کومه ګارانټي شته دی چې موږ وایو چې ډاکټر صاحب عبدالله پر راتګ سره به زموږ اقتصادي وضعیت ښه شي زموږ اجتماعي وضعیت ښه شي زموږ سیاسي وضعیت ښه شي زموږ اقتصاد به قوت لري نه موږ ټول هم دغسې د افغانستان خوست بهرني کومکونو په مټ باندې ولاړ اقتصاد لرو نو دلته یګانه حل لاره دا ده چې اوس ډاکټر صاحب عبدالله هغه غوښتنه چې تر شوې ده هغه پیشنهاد چې تر شوې ده سولې پروسه دا مخکې ویسي په عین وخت کې رئیس جمهور سره کېده یو ته نور هغه وزارتونه چې خپلمن سره جوړ راشي او دا موضوع حل کړي راځئ کرونا ته چې یو لوی عذاب دی د دې لپاره امادګي ونیسو دا خپل ولس بسیج کو خپل نظام بسیج کو د کورونا په مقابل کې او خلکو ته آگاهي ورکو د سیاتامي وزارت د نورو هغه ویناوي تطبیق کو چې خپل ولس د مشکل نه وکړو نن سبا د نړۍ لوی اقتصادونه چې هغه د اقتصاد د نگاه ډېر قوي دي هغې نن سبا په چوغو دي که هغې د اقتصاد قوي دي خو هغه وسایل نه لري موږ کله اقتصاد لرو نه وسایل لرو مقابل بیا هم ستړي مسئ بس ته په خیر راغلی وری ما صاحب اوس په لنډو کې زه غواړم د بس راټول کړو دغه اختلافونه د اقل د افغانستان اعتبار او د افغانستان د دغه سیاسیونو په کابل کې دوی د اقل اوس یا په اقتدار کې دي یا بیرون د اقتدار نه پاتې دي دغه اعتبار په نړۍ کې نور ضرب د صفر کوي دي دوی اعتبار له منځ نه وړي فکر کوي که همدغه رقم دوی دوام ورکړي بیا به څه کیږي مننه دا خو د اعتبار خبره موږ ډېر وخت کېږي چې د یو په منطقه کې او د نړۍ په سره په سطحه د یو ښه د سیاسي اعتبار خاوندان نه یو له برابرغه بدتریدای شو او بدتریدی هم کیدای شي چې وشي خدا نخواسته چې څوک ورته پام ونه کړي بدیل بداوي چې که چیرې دوی په خپل منځ کې جوړ نه شي او خپل زور یو بل ته وښیي خبره د جدایو او د تجزیې خبره وشي نو نړۍ تقریبا اوس طالبانو سره په معامله روانه ده او مستقیمه توګه موږ تاسو وینو پرون شپه هم هغه څوک چې افغانستان کې سرمایه ګذاري کړی د افغانستان د ډیموکراسۍ وده په خاطر او ستراتیژیک تړون امضا کړی ده د ستراتیژیک تړون په اساس هر کار کې طالبان به د دغه حکومت ځای ناستی شپږ میلیارده ډالر شا خبره دوی پیسې ورکوي دوی ځان دپاره بدیل کسان پیدا کړی دي نو زبا مشوره بدای چې باید د موږ سیاسيون وښی او دا زمينه برابر نه کې دی یو غوک په خاطر یا دوه چوکي کم دی زیات دي دا ټول خدانه خاصه سره لاس ورکی مله موضوع دا ده چې د موږ تاریخ چې په دغه هیواد کې ډیر زل حادثې شوې چې دا هیواد ته زیه شي نو دی کې لبا د مرغه د موږ د سیاسيونو لاس وو نو کله چې عملی بڼه ته رسیږي بیا دلته د موږ سیاسیونو نه د موږ د ولس سیاسي پوهه زیات ده او ولس چاته دا اجازه ورکوي په شل ثانیو کې بل پوښتنې ته ځواب ورکړي اوس که جوړ جړی کېږي ښاغلي عبدالله موقف به صحیح په حکومت کې ډاکټر صاحب عبدالله دپاره ډیر یو تاریخي او ډیر مهم د ریاست جمهوري نه ورته مهم دنده ورته سپارل کېږي دا هغه د افغانستان د صلحې پروسې مخته وړل ده او دا هغه په افغانستان کې د څلوېښت کلن ناورین ته پای ته ټیکه ایښودل به وي چې ډاکټر صاحب عبدالله پراتون کې تاریخ یو د هیواد یو اتل بوي مننه کوم مقصد هم خوب در یک دقیقه بگوین بر افغانستان چی مهم است د اقل سیاسون چی باید بکنه ما می خیم پیش از اون مسائل یک دقیقه جناب والی سی یک پیام داشته باشم جناب والی سی وقتی که بین هر و سپیدار یک دیوار وجود داره و دو تعلیف صورت میگیره آیا او تجزیه نیست چی است یکی است که خود ما با این خود بازی بتین بگیم که یک چیز امکان نداره یکی واقعیت نیست که واقعیت عینی و ذهنی است که شما در جامعه میبینیم واقعیت عینی هست و شرایط ذهنی آماده شده در این مسئله و شما دیدین که بین ارگ و سپیدار یک دیوال است و در یک روز و در یک ساعت و در یک لحظه دو مراسم تحلیف بجا شد خب این اختلاف سیاسی است هنوز هم سربازی که در بدخشان است و سربازی که در قندار از یک جا قمانده میگیره من چیز به شما میگم خب من برخی از موارد را نمیخوایم که بر رسانه ها به جزئیات بدم خاطر از اینکه میترسم خدای نخواسته زواقب از او که پس در او حالت نشما او تو درست فرصت خیلی کوتاه است برای افغانستان چی مهم است؟ چی باید چه؟ من فکر میکنم اولویت در افغانستان بیشتر از اینکه ما پشت جنجال های سیاسی بگردیم و بگوین که این میراث ما هست و این حقیقت حق ما است بیشتر از این خوب است که ما با دو
واجبی که امروز دامنگیر ما هست و مردم افغانستان با او دست و پنجه نرم میکنه. یکی پروسی صلح هست که عملا بچه های ما در جنگ با طالب کشته میشه و بحث دیگه بحث ویروس کرونا است که کشنده تر از طالب خواهد بود در افغانستان در آینده ها. با این دو ویروس مبارزه کنه در مجموع سیاسیون ما بهتر از این خواهد بود که ما پشت از این جنجال هستیم. کندوزی سه پدیر لند و تکو که تاسو لاره ده حل صدت سه باید وسیع دقل؟ نو ده حل لاره ده چه که ده ملت درد ور سره دوانه باید کینی او خپل خلق سره جور شی که نه ده دیو دوانه ده جنگ نه بلسو پیدا غسته چی بیا بدا دوانه بیا ده دیو پا جنگی او ده وضعیت بل قسمی او دی نتیجه و بیا دیو ده پاره منفی رازه ده کورونا ده پاره د دې وجې د کورونا مخه ونیسو ټول سره یو شو او سیاسي اختلافات پرې درسته به تقسیمات کوو راځي اول د کورونا په مقابل کې سره مرسته سلامت سي مننه کوم قندوزي صاحب چې وخت مرکو تاسو دوړ نه مننه سي راغلی استودیو ته تاسو لیدونکو نه مننه سي ملتیا مو کړ تر بیا ښه چاره